خیبر پختونخوا کې د ملیشو پر مرکز بیت کې څلیرش پاکستانی سرتیرو ته مرګ ژوبله اوښتې. سلام، ستړي مشئ، وخت مو پخیر. زموږ چینل ته پخیر راغلئ. زموږ چینل تل ستاسو په چوپړ کې. د نویو تازه خبرونو دپاره در سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. خیبر پختونخوا کې د ملیشو پر مرکز بریت کې څلیرش پاکستانی سرتیرو ته مرګ ژوبله اوښتې. د پاکستان طالبان تحریک ټي ټي پي د خیبر پختونخوا په سویلي زاله ټانګ کې د ملیشو ای ایف سي پر مرکز بریت کړی چې شپږ سرتیري پکې وژل شوي او اتلس نور ټپیان شوي دي. د ټانګ پولیسو د چارواکو په وینا لږ تر لږه درې بریدګر تېره نیمه شپه ټانګ سیمې ته ای ایف سي پر مرکز چې تر ټولو خوندي ځای و ننوتی دي. د پاکستان د پوځ د عامه اړیکو ادارې ای ایس پی آر تر دې دمه د دغه برید په اړه څه نه دي ویلي. د برید مسؤلیت د پاکستانی طالبانو تحریک ډي ټي پي پر غاړه اخیستی او دغه برید کې د پاکستانی ځواکونو ته تر دې ډېره مرګ ژوبله اړولې ده. رپورټونه وایي دا لا روښانه نه ده چې وسلوال څنګه تنه توانېدلي تر داسې یوې خوندي ځایه ورسیږي. خو د ټانګ پولیسو یو افسر وقار خان بی بی سي ته ویلي چې ترهګر د ایف سي مرکز ته په زینو ورختلي دي. د ټانګ ایف سي مرکز کې چې د ایف سي لان په نامه هم یادیږي د پولیسو د پوځ د سرحدي ځواکونو او ملیشو سرتیرو ځای په ځای دي. په دغه مرکز کې حکومتي دفترونه او سویلي وزیرستان لپاره د پولیسو مشر او نور افسران دفتر هم پراته دي. دوستانو، دا زموږ د دې ساعت چمتو کړی خبر. تر بیا ښې چارې.